ګرانو لیدونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د مایکروسافټ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د شپږمې ورځ درس ته ښه راغلاست. په تیر درسونو کې مونږه د جمع، ضرب، تفریق او تقسیم په عملیو باندې کار کړو. نن غواړم تاسو سره په فنکشنو باندې کار وکړم. دا چې ما تاسو ته ویلیو چې اولین کار چې مونږ په دې کورس کې کوو، نو هغه د فنکشنو په درس باندې شروع کول دي. دا سلور ریاضیکي عملی چې ما تاسو ته کار وکړو، په دې خاطر مې کار وکړ چې دغه سلور ریاضیکي عملی مونږ سره په فنکشنو او اډوانس فارمولو کې کومک کوي. نو په دې خاطر باندې مونږه د ټول نه مخکې اول په هغه باندې کار وکړو. نن ورځ تاسو سره زه پریکټیکل په فنکشنو باندې کار کوم. کله چې تاسو مایکروسافټ ایکسل پروګرام خلاص کړئ، نو که چیرې تاسو غواړئ چې په مایکروسافټ ایکسل پروګرام کې هر یو فنکشن استعمال کړئ او یا په هر یو فنکشن باندې کار وکړئ، د دې لپاره موږ سره په مایکروسافټ ایکسل کې یو ټاپ دی په نوم د فارمولاس. کله چې تاسو په دې ټاپ باندې کلیک وکړئ، د دې ټپ نه لاندې که تاسو وګورئ یو بخش دی په نوم د فنکشن لایبرری. دې کې موږ سره د مایکروسافټ ایکسل چې څومره فنکشن دي ټول دلته ځای په ځای شوي دي. یعنې دا ټول هغه فنکشن دي چې په مایکروسافټ ایکسل کې موږ سره موجود دي او خلک ته استفاده کوي. دلته موږ سره مختلف فنکشن دي، مثلا فائنینشیل فنکشن دي، موږ سره لاجیکل فنکشن دي، ټیکس فنکشن دي، ڈیٹ اینڈ ٹائم فنکشن دی، لوک اپ ان ریفرنس فنکشن دی، میتھ ان ٹرائگنومیٹری فنکشن دی، انداز نور انفارمیشن فنکشن، اسٹیٹسٹیکل انجینئرنگ، نور مختلف فنکشن دی. بیا ہر یو فنکشن کی مونږ سره مختلف نور فنکشن دی. مثلا کز ڈیٹ اینڈ ٹائم باندې کړو، کوم دلته ما سره مکمل ڈیٹ اینڈ ٹائم هغه کوم فنکشن چې دغه لیست ما سره خلاصیږي. نو که ډایرکټ دي ځینې یو فنکشن ته وغواړي انزرټ کې په هماغه فنکشن باندې کلک کړي او ته نور کارونه خپل مخکې وړلی شي. د دې نه علاوه که چیرې تاسو راشي د چپ طرف ته د کونج ته وګورئ، هلته یو کمانډ په نوم د انزرټ فنکشن. که چیرې تاسو په دې کمانډ باندې هم کلیک وکړئ، دلته هم موږ سره د مایکروسافټ ایکسل ټولې فنکشن شته. نو که چیرې تاسو غواړئ چې د مایکروسافټ ایکسل ټولې فنکشن وګورئ، په آل دلته راشي او په دې ځای کې آل انتخاب کړئ، نو دا ټول د مایکروسافټ ایکسل څومره فنکشن چې دغه ټولې دلته موږ ته دغه لیست راځي. او که د کټګوري په اساس باندې تاسو غواړئ چې فائنینشیل فنکشن وګورئ یا ډیټ اینڈ ټایم فنکشن وګورئ، هغه هم د دې ځینې انتخابولی شي لکه دلته چې موږ سره وي. خو بیا هم که چیرې تاسو مثلا نشئ کولای په دې آل فنکشن کې یا په ډیټ اینڈ ټایم فنکشن کې یو مشخص فنکشن پیدا کړئ او غواړئ تاسو ته چې مایکروسافټ ایکسل تاسو ته هغه سرچ کړي، نو تاسو کولای شئ دغه بریف معلومات یا ډسکرپشن دلته ولیکئ. مثلا زه غواړم چې ډیز فنکشن ماته ایکسل پروګرام را خلاص کی یا پیدا کی، زه نشم پیدا کولای. نو کله چې زه پر ډیز دلته که هر شی انتخاب کی، کال انتخاب کی، ډیټ اینڈ ټایم فنکشن انتخاب کی، زه آل اخلم. کله چې ما ډیز باندې کلیک وکړو، دغه نروسته په گو بٹن باندې کلیک وکړم، نو تاسو وګورئ ډایرکټ ماته مایکروسافټ ایکسل دغه ډیز فنکشن یا هغه کوم فنکشن نوم چې مالته لیکل وغه ماته دلته پیدا کوي. نو دا یې هم بله طریقه وه. که چیرې تاسو غواړئ مایکروسافټ ایکسل کې فنکشن استعمال کړئ، د دې ځینه هم کولی شي د فنکشن لایبرری ټاپ نه چې دلته بره موږ سره لیکل شوي دي، او د دې ځینه هم کولی شي چې انزرټ فنکشن باندې کلیک وکړئ، تاسو هغه خپل د خوښې فنکشن پیدا کړئ. او موږ سره د ده شارټ کټ کی هم شته. که چیرې تاسو غواړئ چې د شارټ کټ کی د طریق نه یو فنکشن استعمال کړئ، مثلا د شارټ کټ کی د فنکشن او د ونډو د خلاصولو لپاره موږ سره شارټ کټ کی د شفټ F3، کله چې تاسو شفټ ونیسئ او F3 باندې کلک کړئ د کیبورډ نه، نو تاسو ته دغه انزرټ فنکشن ډایلاګ باکس چې دی یا دا ونډو چې دا خلاصیږي چې مخکې ما تاسو ته وښودله، نو دې ځای کې به تاسو خپل د خوښې فنکشن پیدا کولی شي او هغه استعمالولی شي. په هر صورت دغه یو لنډ غونډې معرفي و د دې ځای. نو اولین فنکشن چې یا اولین کټګوري د فنکشن چې موږ په مایکروسافټ ایکسل کې کار کوو، هغه ډیټ اینڈ ټایم فنکشن دی. د ټول نمخ کې زه غواړم تاسو سره په ډیټ اینڈ ټایم فنکشن باندې کار وکم. او په ډیټ اینڈ ټایم فنکشن کې البته نن زه غواړم په ناو فنکشن باندې، ټوډے فنکشن باندې،
ایئر فنکشن منتھ فنکشن بانے ڈے ہاور منٹ سیکنڈ پدی فنکشن بانے تاثر کار فنکشن بانے کارو کما نو ددی د پارا دل تم سره ډیره فنکشن دی ددی زنه هم کول شو فنکشن استعمال کو خوزه سکوم ډایرکټ دی خپل دی شیټ کې یا ډایرکټ د خپل وربو کې ز خپل مستقیم فنکشن استعمالوم دی زنه فنکشن نه استعمالوم خپل لیکم او هغه استعمالوم نو که خبر هم دار چې تاسو د یاد یو فنکشن استعمال کړئ دا چې دلته تاسو ورپسې ګرځئ او هغه پیدا کوئ دا په دې معنی چې تاسو په خپله صحیح نه پوهیږئ نو د دې لپاره کوشش کوئ زیاتره فنکشن له یادو یاد کړئ او ستاسو په ذهن کې اوسي چې کوم ځای کې ضرورت کېږي ډایرکټ تاسو د فنکشن نوم ولیکئ او هغه فنکشن تطبیق کړئ هلته نو د ټول نه وړاندې زه راځم دلته یو څو سیلونه داسې انتخابوم هوم ټاپ ته راځم او دا مرچ کوم او دې ته نوم ورکوم ډیټ اینڈ ټایم فنکشنز ڈیٹ اینڈ ٹائم فنکشنس مطلب نن چې مونږ په کومو فنکشنو باندې کار کوو هغه به ټولې د ڈیٹ اینڈ ٹائم مربوطه فنکشن وي دا مې دې ځینې داسې فون مې ورته بدل کړو بورډ مې کوو د دې ځینې داسې ساده غونډې بارډر مې ته ورکوم په ڈیٹ اینڈ ٹائم فنکشنو کې مونږ سره مختلفې فنکشنې دي او دا ضروری نه ده چې څومره فنکشنې دلته تاسو ګورئ دا هر یو فنکشن به تاسو ستاسو ایزده وي او هغه به تاسو دلته استعمالوي او په ایکسل کې به تدبیق کوي نه کوم فنکشن چې زیات ضروری دي زیات استعمالیږي او پریکټیکلی یوزج لري نو کوشش وکړئ چې هغه فنکشن د یادو ایزده کړي او هغه باندې کار وکړي نو د دې دپاره زه راځم دلته اول دغه کوم فنکشن چې ما تاسو ته د هغې نومونه دلته مشخص کړي دلته زه تاسو ته هغه فنکشن یو یو دانه لیکم او دغه نه وروسته دلته تاسو ته پریکټیکل مثالونه کار کوم نو کوم فنکشنو باندې چې زه کار کوم تاسو ته اوله فنکشن چې دغه زلته نمبر لیکم سیریل نمبر شما سره او دغه نه لاندې لیکم فنکشن نیم او دلته دغه ریزلټ لیکم د دې لپاره چې تاسو که چیرې نوټ ځان سره نیسئ د نوټ په شکل باندې تاسو ته دلته زه داسې یو جدول جوړوم چې تاسو وشي کولی د هغه د تاریخ نه نوټ هم واخلي او دا دوستان علاقمند دي چې مثلا د هر یو فنکشن ځان سره یو نوټ ولري نو که چیرې تاسو داسې نوټ ځان سره لیکل غواړئ نو دې ځینې تاسو کولی شي زه دلته لیکم یو او دا یو داسې ډرګ کاونټر دې قسمته پورې او دلته راځم په دې پلس بټن باندې کلیک کوم فل سیریز انتخابوم تر څو اتوماتیکلی هغه نمبر ماته ډرا شي نو دلته زه راځم اولین فنکشن چې زه کار کوم هغه دی مساوی ټوډی فنکشن وبخئ مساوی ناو فنکشن دی ما سره دویم فنکشن چې زه کار کوم هغه دی ما سره مساوی ټوډی فنکشن او دریم فنکشن چې زه تاسو سره کار کوم مساوی ایئر فنکشن دی او ایئر فنکشن کې بیا زه څه کوم ناو بل فنکشن استعمالوم په دې باندې تاسو سره زه خبرې کوم مکمل چې په دې یو فنکشن کې ما بل فنکشن څنګه استعمال کړه بیا دغه نه وروسته بل فنکشن تاسو سره زه کار کوم منت فنکشن او په منت کې ناو فنکشن دی او په همدې شکل باندې وبخئ دلته ما سپیس ورنه کړو زه ځکه فنکشن تطبیق شوه بیا زه دلته راځم لیکم مساوي ډی او دغه نه لاندې وروسته بیا لیکم ناو او قوسونه کلوز کوم بیا دغه نه وروسته راځم هاور فنکشن د ما سره او دغه نه وروسته ناو لیکم بیا موږ سره منټ فنکشن د په همدې شکل باندې او دغه نه وروسته بیا زه ناو لیکم او په همدې شکل موږ سره بل چې دی هغه سیکنډ فنکشن ده او په همدې شکل بل فنکشن چې موږ سره ده خو نورې مختلف فنکشنې هم شته دغه یو فنکشن موږ په سو شکلونو باندې استعمالولی شو مثلا ایئر فنکشن دلته ما په دې شکل باندې کار کړی دا په مختلف مثالونو نور ځینو کې هم زه کار کولی شم په دې باندې په هر صورت اوس راځو د دې پریکټیکل یوزج ته که چیرې تاسو وغواړئ په مایکروسافټ ایکسل کې موجوده تاریخ او ټایم دا معلوم کړئ د دې دپاره موږ سره فنکشن دی مساوي ناو قوس شروع او قوس بند لکه تاسو که پام کړئ موږ په تعریف کې هم په دې باندې خبرې کړې چې تاسو که چیرې په مایکروسافټ ایکسل کې وغواړئ چې موجوده تاریخ او ساعت معلوم کړئ یا ټایم معلوم کړئ نو تاسو به ولیکئ مساوي ناو قوس شروع قوس بند هغه نه وروسته انټر کلک کړئ تاسو ته موجوده تاریخ او ټایم ښیي نو تاسو اوس دا پریکټیکل وګورئ زه راځم دلته لیکم مساوي ناو که فنکشن نوم په تاسو په غټو حروفو لیکئ که په وړو حروفو لیکئ اول حرف غټ لیکئ اخیر حرف وړکی لیکئ یا دا فرق نه کوي یعنی کیس سینسیټیو نه دی په هر شکل چې ستاسو خوښی تاسو لیکلی شئ
او په فنکشن کې فارمول سپیس دا شیان نشته دا به تاسو نه استعمالوئ. نو تاسو وګورئ ما ولیکو مساوي ورپسې مې نه ولیکو دغه نه وروسته زه دوه قوس لیکم کوم سپیس چې شیم استعمال نه کوو اوپننګ بریکټس او کلوزنګ بریکټس دغه نه وروسته زه انټر باندې کلک کوم. چې کله زه انټر کلک کوم نو تاسو وګورئ ما ته هغه موجوده تاریخ چې کم تاریخ په کمپیوټر کې که غلطي غلط خی ما ته که صحیح صحیح خی البته دا ساعت چې دی ما ته د سلیر ګنټو په اساس خی سلیر ساعتونو په اساس خی. اوس وګورئ دلته ما ته وایي ولس بجې دي ولس مطلب ولس نه چې دولس لاړ شي څو پاتې کیږي پنځه یعنی پنځه نه دوه پنځوس دقیقې تیرې دي دلته وګورئ دلته ما ته خی په همدې شکل باندې دلته که چیرې څه وغواړم ته نه دا د نن ورځې تاریخ معلوم کوم راځم لیکم چې مساوي ټوډی او بیا دغه نه وروسته چې کله ټوډی مې ولیکه سپیلنګ باید صحیح وي. بل خوالی د مایکروسافټ ایکسل داره چې موږ ته دلته یو ټپس خونې هم راکوي چې کله زه یو فنکشن لیکم ما ته وایي چې مثلا زه ټي لیکم پټي باندې چې څومره فنکشن شروع شوي هغه ما ته ډراپ ډاون لیست کې دلته ښیي. نو زه دا ته یم چې ما ته کم فنکشن پکار ده ټوډی چې کله زه دا دوه درې حرف دغه ولیکم هغه فنکشن مکمل ما ته راوړي. نو که چیرې تاسو غواړئ چې دا تاسو ونه لیکئ خپل اټومیټیکل راشي او مثلا دلته نوم لاندې راغلی غواړئ دا فنکشن دلته راشي د کیبورډ نه ټاپ کلیکئ چې کله تاسو ټاپ کلیک هغه فنکشن اټومیټیکلی بره خپله لیکل کیږي د ډراپ ډاون لیست نه. او دغه نه وروسته هغه قوس مو سره خپله راځي ځکه مکمل فنکشن ده او قوس شروع قوس لازمي دی هغه خپله راځي. نور که ته دی کې نورې فنکشن استعمال او نور مثلا فارمولی استعمال هغه ستا خپل کار دی. نو زه ورته یم چې نه زه ساده دغه ټوډی فنکشن استعمالوم او دغه نه وروسته قوس بندوم او انټر باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ ما ته یې موجوده تاریخ وښودو په دې فنکشن کې که ستاسو پام کړی دا فنکشن په ټول په کیپیټل لیټر باندې لیکل شوی او په هغه بره فنکشن کې ما د فنکشن دغه لیټر چې دغه سمال لیټر دی. نو کوم تفاوت نه کوي که تاسو په غټ حروف باندې لیکي که په وړو حروفو نه فنکشن لیکي هیڅ فرق نه کوي. نو دا وګورئ دوه دانې سمپل فنکشن ما دلته استعمال کړی چې یو نو فنکشن و چې ما ته یې څه وکړو هم تاریخ هم ساعت وښودو بل ټوډی فنکشن و چې صرف تاریخ ما ته وښودو. لاندې چې دا نورې فنکشنې ګوري دا نسبت دې فنکشن ته چې دی متفاوت دی. دې فنکشن ته نیسټډ فنکشن وایي. نیسټډ فنکشن په دې معنی که چیرې په یو فنکشن کې زه بل فنکشن استعمال کوم نو دې ته وایي نیسټډ فنکشن. نو دلته وګورئ تاسو ما اول کې ایر فنکشن استعمال کړی او په ایر فنکشن کې بیا ما نو فنکشن استعمال کړی. یو کس وایي چې وروره د مثال په طور باندې د دې تاریخ فارمټ بدل دی مثلا دلته دیز په دې تاریخ باندې ما کلیک وکړو دی ځنه راغلم د هوم ټاپ کې د دې نمبر سیکشن نه دلته نه دی بر راغلم دلته ما فارمټ ورته انتخاب کړو شارټ ډیټ یا مثلا یو بل ډیزاین مې ورته انتخاب کړو لانګ ډیټ مې ورته انتخاب کړو دا فارمټونه دي مختلف. اوس تاسو غواړئ په دې د دې فارمټ نه مثلا تاسو ته دلته بعضې وخت کې 2000 په ځای باندې شل لیکل کیږي. نو اوس یو سړی نه پوهېږي چې وروره دا اول میاشت ده مثلا دا بل ورپسې تاریخ دی دا بل ورپسې کار دی یا دا کال دی دا تاریخ دی د مثال په طور باندې که نه داسې سړی لږ لږ ذره کنفیوز کیږي. که چیرې تاسو وغواړئ چې دې تاریخ نه ورځ میاشت او کال جدا کوي یعنې ته کمپیوټر ته وایي چې په دې تاریخ کې ما ته وښیه چې کال څو دی میاشت کمه میاشت ده او ورځ کمه ورځ ده. دې دپاره موږ سره په مایکروسافټ ایکسل کې فنکشن ده مساوي ایر که چیرې غواړئ چې صرف کال تاسو ته وښیئ ایرم چې کله ولیکه قوس په شروع کوي د کم تاریخ نه تاسو غواړئ کال تاسو ته زه وښیم دغه تاریخ نه ما ته کال وښی چې په دې تاریخ کې کال کم یو دی کله چې قوس بند کړي انټر بند کلیک کړي ما ته وایي کال په دې تاریخ کې څو دی 2000 دی. په همدې شکل که چیرې تاسو غواړئ چې میاشت معلومه کوي نو لیکم منث منث هم چې ولیکو قوس به شروع کوي او هغه تاریخ په انتخاب کې دغه نه وروسته به قوس بند کړي او انټر باندې مې کلیک کړي ما ته وایي چې په دې تاریخ کې میاشت کمه ده شپږمه میاشت ده. په همدې شکل باندې که چیرې زه ورته ولیکم چې ما ته ډی معلومه کړه ورځ معلومه کړه په کم تاریخ کې په دې تاریخ کې او دغه نه وروسته قوس بند کړم انټر باندې کلیک کړم نو ما ته وایي چې په دې تاریخ کې چې دی ورځ شپاړسمه ده میاشت شپږمه ده او کال 2000 دی. دا اوس ساده ډی منث او ایر فنکشن. نو اوس که چیرې تاسو غواړئ چې ډایرکټ بغیر د دنه چې په دې تاریخ باندې کلیک وکړئ دلته خو داسې و چې ما ایر ولیکو بیا مې تاریخ ورته انتخاب که زه ورته یم چې نه بغیر د دنه چې زه تاریخ انتخاب کړم یا ما سره تاریخ نشته زه ډایرکټ غواړم چې ما ته کال ما ته میاش او ما ته ورځ معلومه شي. نو د دې دپاره بیا د دغه نیسټډ فنکشنو څخه موږ کار اخلو. نو راځم دلته لیکمه مساوي زه ورته یم چې ما ته کال معلوم کړه تاسو ته خو معلومات شته چې کال فنکشن چیرې دا ده. نو اوس که چیرې تاسو غواړئ
چې موجوده کال معلوم کی، یعنی دا اوس فعلاً کم کال دی. ما تاسو ته ویلو چې کچیر تاسو غواړئ چې موجوده تاریخ او ټایم معلوم کړئ، نو د پاره فنکشن چی دی ناو دی. نو زه لیکم ما ته کال معلوم که خو کم کال ناو، او دغه نه وروسته بل قوس هم ورته ورکوم. نو وګورئ ما په دې ایر فنکشن کې یو بل فنکشن استعمال کړ د ناو په نوم باندې، یعنی ما ته کال وښیا کم کال ناو دا فعلاً چې کم کال دی. او قوسونه تاسو ګورئ څلور قوسونه دي. مونږ تاسو په فنکشنو کې ویلو د فنکشنو په تعریف کې چې هر یو فنکشن ځانته دوه قوسه لري. دا چې دا فنکشن مونږ د ایر فنکشن کې استعمال کړی ده، نو د دې فنکشن قوسونه دا اوپننګ قوس شو، بریکټ شو، دا کلوزنګ شو، او دا چې دی د دې ایر فنکشن اوپننګ بریکټس دی، او دا چې دی د دې کلوزنګ بریکټس دی. نو په هر اساس که چیرې په دې کې بیا زه دننه بله فنکشن استعمال کوم، نو دوه قوسه نور هغه ته ضروري دي. نو هدف مې د قوسونو دی چې ګورئ تاسو دلته ما دوه فنکشن استعمال کړي دي، او هر یو فنکشن دپاره باید دوه قوسه وسي. دا دوه قوسه د دې فنکشن دپاره دي، او دا قوس کلوزنګ بریکټس، او دا چې دی اوپننګ بریکټس، دا د ایر دپاره دی. اوس چې زه دغه نه وروسته کله انټر باندې کلک کړم، نو تاسو وګورئ ما ته ډایرکټ وی خود چې موجوده کال چې دی هغه 2000 کال دی. که چیرې تاسو وغواړئ چې مثلا منت معلوم کړئ، نو زه راځم لیکم مساوي منت، ما ته میاش وښیا، قوس شروع کوم کم میاش ناو، دغه فعلاً چې کم میاشت ده دا ما ته وښیا. انټر باندې کلک کوئ، میاشت شپږم ده. بیا په همدې شکل که چیرې زه ورته وایم چې ما ته ورځ وښیا، لیکم مساوي ډی، قوس شروع کوم، او قوس مې چې کله شروع کړو دغه نه وروسته ناو لیکم، بیا قوس شروع، بیا قوس بند، او بیا قوس بند. انټر باندې زه کلک کوم. تاسو کتو ډایرک هم کولی شو چې کال میاشت ورځ معلوم کو، او داسې هم کولی شو چې د بل زینا یو ډیټ انتخاب کو، ورته ووایو چې په دې تاریخ کې میاشت یا کال یا ورځ کمه ده. د مثال په طور باندې یو کس لیکي 12/12/2012 مثال په طور باندې، دا یو تاریخ شو، صحیح ده. نو اوس دلته ماته نه معلومیږي چې دا مثلا، یا دلته زه لیکم چې 12، اوس زه نه پوهیږم چې په دې کې دا 12 میاشت ده او که ورځ ده، یا تاریخ دی که نه، دغه ورځ تاریخ دی. ځکه که چیرې یو کس ته فارمټ معلوم وي، فارمټ خو داسې دی چې اول میاشت راځي، بیا ورپسې چې راځي تاریخ راځي، بیا ورپسې کال راځي. که چیرې یو کس په فارمټ نه پوهیږي، نو هغه مجبوره دی د ورځې او د میاشت یا د کال د معلومولو دپاره د دې فنکشنو څخه کار واخلي. په هر صورت نو دا و که چیرې تاسو ډایرک غواړئ کال میاشت او ورځ معلوم کړئ. که چیرې تاسو غواړئ چې په دغه مثلا تاریخ کې یا دغه ټایم کې که نه تاسو وغواړئ چې مثلا ساعت و منټ او سکند معلوم کړئ، صحیح ده. نو د دې دپاره څه کوم، دلته زه راځم لیکم مساوي هاور، ما ته هاور معلوم کا. هاور داسې هم کولی شئ چې ډایرک تاسو لکه مخکې چې ما منت و ایر و منت و ډی فنکشن کې کار وکړو، تاسو ځای انتخاب کړئ. زه چې په دغه تاریخ او ټایم کې ما ته وښیه چې ساعت څو دی، صحیح ده. نو کله چې زه قوس بند کړم، انټر باندې کلک، ما ته وایي ساعت څو دی، فعلاً ساعت اپډیټ کوي یم. ګوره مخکې هلته 12 و، ډایرک اپډیټ شو 13 شو. 13 په دې معنی چې فعلاً شپږ بجې دي. که چیرې تاسو وغواړئ چې څو منټه د 13 نه تېر شي، مساوي منټ لیکمه، منټ چې مې ولیکو بیا هغه ډیټ اینډ ټایم ورته انتخابوم، او هغه نه وروسته که ډایرک ټایم یې هم فرق نه کوي. که چیرې ډیټ اینډ ټایم یې هم فرق نه کوي، ګوره هلته ډیټ اینډ ټایم دی، خو ما ته دا ډایرک صرف منټ او هاور او سیکنډ معلوموي. د هغه نه وروسته بیا قوس بندوم، انټر باندې کلک کوم، ګوره نو د شپږو نه اس منټ تېر شوی نه دی، نو ځکه ما ته وایي چې 13 بجې دي او 0 منټس دی. په همدې شکل باندې که چیرې زه سیکنډ وغواړم، لیکم مساوي سیکنډ، او بیا قوس شروع په هغه ډیټ اینډ ټایم باندې کلک کوم، او د هغه نه وروسته قوس بند، انټر باندې کلک کوم. نو څه ګورئ د شپږو نه 45 سیکنډه تېرې دي، نو ځکه منټ هم نه دی شوی. او که ډایرک غواړئ تاسو دا معلوم کړئ، بیا لیکو چې مساوي هاور، هاور هم چې کله ولیکو په قوس شروع، بیا به ولیکئ ناو، قوس شروع، قوس بند، بیا قوس بند، انټر باندې وکړئ کې ما ته وایي فعلاً 13 بجې دي. په دې معنی چې شپږ بجې دي، ځکه دا سلیری ساعته سیستم باندې مونږ ته ټایم ښیي. مساوي که چیرې منټ وغواړو مونږ معلوم کړو، منټ لیکو، قوس شروع، دغه په منځ کې بیا لیکمه ناو، او قوس شروع، قوس بند، بیا قوس بند، انټر باندې کلک کوم. په همدې شکل باندې بیا زه لیکم مساوي سیکنډ، سیکنډ که وغواړم معلوم کړم، موجوده سیکنډ چې د شپږ بجو نه څو سیکنډه تېر دي، انټر باندې بیا دا مکمل فنکشن لیکم، بیا انټر کوم. نو ما ته وایي تاسو وګورئ چې 13 یو منټ او 20 سیکنډه تېر دي. اټومیټیکلی مایکروسافټ ایکسل کې داسې کېږي، اپډیټ کېږي خپله. نو دا و دوستانو، که چیرې تاسو وغواړئ چې ډایرک د یا ډایرک یا د کوم سلیکشن په واسطه باندې میاشت، ورځ، کال، ساعت، منټ او سیکنډ معلوم کړئ. خو بعضې وخت کې داسې کېږي، یو کس غواړي چې هغه وایي چې وروره زه غواړم چې مثلا دوه میاشتې مخکې
کم میاشتو یا مثلا لس میاشت مخ کی کم میاشتو یا وای چې لس ورځې مخ کی کم تاریخو کنه اوس ماته تاریخ معلوم نه زغړم چې لس ورځې مخ کی کم تاریخو دا ماته معلوم شي نو کچیر تاسو غواړی داسې کارو کې یا داسې سیستم په مایکروسافټ ایکسل کې کارول غواړی نو دې لپاره بیا هم موږ دمدغه د ډے منت ایئر هاور او منټ او سیکنډ فنکشن څخه کار اخلو نو کچیر زه غواړم چې معلوم کوم چې لس کاله بعد به کم کالی یا لس کاله مخکې کم کالو دې لپاره سره لازم لیکم مساوي ایئر ایئر چې مې کله ولیکو دغه نه وروسته ناو لیکم ناو چې مې ولیکو دا په دې معنی چې دغه فعلاً دا خو موږ ته معلومات شته چې اوس فعلي کال ښایي چې 2013 دی شلم دی زه ورته یم کچیرې دلته تاسو غواړئ چې تیر کال معلوم کړئ نو منفي به ولیکئ زه ورته یم چې ماته لس کاله مخکې کم کالو دا ماته وښیئ نو ماته وایي چې لس کاله مخکې کم کالو 2010 کالو که چیرې تاسو غواړئ چې مثلا دا معلوم کړئ چې مثلا لس کاله بعد به کم کالی په همدې فنکشن باندې ډبل کلک وکړئ که چیرې په همدې کې تغیرات راوستل غواړئ ډبل کلک چې تاسو کله وکړئ هماغه فنکشن تاسو ایډیټ کولی شي او د کیبورډ نه شارټ کټ چې دا F2 ده چې کله تاسو F2 باندې کلک کړئ ډایرکټ هغه فنکشن ایډیټ کولی شي تاسو نو که چیرې تاسو وغواړئ چې لس کاله وروسته معلوم کړئ نو بیا لیکم مساوي ایئر او دغه نه وروسته قوس شروع په قوس مینس کې د نو فنکشن استعمالومه او دغه نه وروسته مثبت لس لیکم ورته چې اوس 2000 شلم کال دی لس کاله بعد کم کال راځي وایي 2010 کال دا چې څوک 2010 کال کې به ژوندي څوک مړي هغه خدای ته معلومات شته په همدې شکل باندې دوستانو که چیرې زه وغواړم منس معلوم کړم مساوي منت لیکم قوس شروع ناو او شروع قوس بند بیا قوس بند او کچیر منفی ولیکم په دې معنی چې لس میاشت مخکې کم میاشتو کچیر مثبت ولیکم په دې معنی چې لس میاشت وروسته به کم میاشت راځي کچیر تاسو غواړئ چې ورست معلوم کړئ تاریخ معلوم کړئ مثلا زه ورته یم چې فعلي تاریخ د نن ورځې تاریخ کم یو دی ماته لس ورځې مخکې تاریخ وښیئ چې کم یو ماته وایي لس ورځې مخکې تاریخ شپږم نن شپاړسم دی لس ورځې مخکې سوم شپږم تاریخ صحیح شوه په همدې شکل باندې تاسو هاور منټ معلومولی شئ مثلا زه ورته یم چې درې ساعته مخکې څو بجې وي مساوي هاور هاور هم چې کله ولیکو دغه نه وروسته نا ولیکئ او نو فنکشن هم چې کله استعمال کړه دغه نه وروسته بیا منفي درې منفي درې په دې معنی چې تیر درې ساعته مخکې څو بجې وي نو ماته وایي 15 بجې په دې معنی چې درې بجې وي نو که چیرې تاسو وغواړئ چې مثلا آینده معلوم کړئ چې مثلا درې ساعته بعد به څو بجې نو هغه به ماته ښیي چې درې ساعته بعد به 21 بجې نو په همدې شکل باندې تاسو مختلف نور مثالونه هم کارولی شئ د څخه تاسو مختلف ځایونو کې مختلفو ځایونو کې په مختلفو شکلونو سره تاسو دینه استفاده کولی شئ دا چې زموږ د ویډیو لینت یا ډیوریشن زیاتیږي نو په بل مثال کې زه تاسو سره په دې باندې کار کوم چې دا فنکشن خوس مونږ ولستلې پریکټیکل لایف کې د د یوزیج یعنی دا په کم ځای کې استعمالیږي نو دا چې دا په پریکټیکل لایف کې کم ځای کې استعمالیږي څنګه مونږ د دې څخه په موثر شکل باندې استفاده کوو دلته خو هم مونږ استعمال کړی خو دا چې پریکټیکل څنګه استعمالیږي په دې باندې انشاءالله په بل مثال کې تاسو سره زه کار کومه